دای وګولی وخوری او بیا ټوله شپه خه خوندور کوروالی تر سره کړی. سلامونه دوستانو، یو ځل بیا هم درته د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. امید لرم چې تاسو به هم ټول روغ جوړ او خوشاله وي او دا ویډیو به سره تر پایه وګورئ. دا ویډیو د شریکېدو مخکې باید یوه ضروري یادونه وکړم، که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب نو مهرباني وکړئ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د زنګ نشان هم کلیک کړئ. دوستانو، دای وګولی استعمال کړئ او بیا تاسو خپله هم طاقت وګورئ چې په شپه کې څو ځله کوروالی کوئ. دوستانو، ډیر کسان دي چې د کوروالی دپاره یا هم د ټایمنګ لپاره او یا هم د ذکر د قوت لپاره ګولۍ استعمالوي. خدا چې هر قسم ګولۍ استعمالول هغه بیا جنسي د انسان وجود ته او همدارنګه جنسي سیستم ته ډیر غټ نقصان هم لري، نو تاسو باید هر قسم ګولۍ استعمال نه کړئ. په دې ویډیو کې تاسو ته یو ډول ګولۍ خیم چې دغه ګولۍ بیخي بي ضرر دي او د دې قیمت هم ډیر ارزانه دی. ډیر په ارزانه تاسو کولی شئ دغه ګولۍ استعمال کړئ او تاسو یې واخلئ. دوستانو، دغه ګولۍ چې دي د دې نوم خو چې دی سربیکس زیډ دی. سربیکس زیډ ګولۍ دي او دغه ګولۍ چې دي په خپل ترکیب کې ډیر زیات ویټامینونه او قوي قوي مواد لري او تاسو کولی شئ چې دغه ګولۍ چې یو شیشهی بوتل لري او په دې کې دیرش دانې ګولۍ دي د یوې میاشتې لپاره استعمال کړئ. د ورځې تاسو یوه ګولۍ استعمال کړئ سهار او بیا خپله هم ځان وګورئ. دوستانو، دغه ګولۍ خو ځکه نقصان نه لري چې دا اصلا د جنسي طاقت لپاره نه دي جوړې شوي، دا د هډوکو او د وجود د طاقت لپاره جوړې شوي دي. خو په دې وروستیو کې په دې باندې ډاکترانو څېړنې او تحقیقات کړي دي او ډاکترانو دا نظریه ورکړې ده چې کوم کسان زر خلاصیږي او یا هم د دوی ذکر کمزوری وي او جنسي طاقت یې کمزوری وي، نو هغه کسان هم کولی شي چې دغه ګولۍ استعمال کړي او د یوې میاشتې لپاره دا ګولۍ استعمال کړي. دوستانو، تاسو بیا هم که چیرته کوم مشکل لرئ، کومه بیماری لرئ، نو تاسو کولی شئ چې د ډاکټر سره هم مشوره وکړئ چې موږ دا ګولۍ استعمال کړو او کنه. خو اکثره ځوانان چې دي چې کمزوري لري دغه ګولۍ استعمالوي او هیڅ قسم نقصان نه ورته لري. خو تاسو باید کوشش وکړئ چې هر قسم دواګانې په خپل سر استعمال نه کړئ، ځکه چې د ټایمنګ دپاره کومې دواګانې چې استعمالیږي دا ټولې ضرري دي. خو دغه ګولۍ چې ما درته وښودلې دا ډیره غټه فایده لري او هیڅ کوم نقصان نه لري، ځکه چې دا د ټایمنګ دپاره نه دي جوړې شوي. خو داسې مواد پکې شته چې هغه د سړي ټایمنګ زیاتوي او جنسي طاقت بنیادي ورسره ښه کیږي. امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ویډیو در سره لایک کړئ، شیر کړئ او چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ. مننه.